لدین رستم که امپراتوران رازی پا افغانستان که بخپل ککری بایلی لدی خوانه بمونگ پا تحفه که تابوتون ورتلیگو هیچ کل زان تا دادگرن و اطمینان مور کوی دادی جو بایدن خاور ندا مونگ اتلان لرو دا خاور اتلان لری مونگ صفی الله لغمانی غوندی دیر اتلان لرو چی دی امریکانو پسینو باندی گولی ارسری کی مونگ ابو دجان غوندی دیر غازیان لرو چی رازق دی میلر پا غی کی او زلبیاد دی غلامان دی امریکانو پا غی کی مردار کی مننه کوم دی افغانستان دی اتل غازیان سره چی نشه داری دلی دی جهاد غیرت نلری دی سرخیندنو غیرت نلری لطفاً لاروپانا لا امریکانا د افغانانو ذهنونه مه تخریبوی افغانانو کې د ډار ثقافت مه راولئ مونږ ډارن نه یو افغانان ویاړلی یو قهرمان ملت ده مونږ له هیچ چا نه ډار نه لرو مهرباني وکړه لیوال صاحب جنرال ته محترم مونږ که سوله غواړو بیا مونږ چې دغه منطقه او مزدوره بېواک خپلواک او ظالمه ادارې په کورکارانه بمباریو په شپنۍ ټپیو همداسې په مقناطیسي بمونو او همداسې په ټکرونو باندې له منځه وړي. موږ خپله صلحه موږ هغه بچیانو لپاره غواړو چې د دوی په مخ کې د دوی پلارونه د دوی منځ په شهادت رسېږي. موږ صلحه د هغه مظلومو پلارونو لپاره غواړو چې د دوی په مخ کې د دوی اولادونه د دوی په مخ کې په قساوت سره په شهادت رسېږي. موږ صلحه هغه مظلومو خانداریانو لپاره غواړو چې له غډي راسخته خانه چې تر دوه زره زیات په ریګونو کې بندي خپل شي. موږ صلحه هغه مظلوم مور لپاره غواړو چې په دې انقلاب کې تقریبا پنځه و شپږ بچیان قربان کړي دي. موږ صلح هغه د احمد شهید پلار لپاره غواړو چې د خپل پنځه بچیانو په د افغانستان آزادۍ لپاره قربان کړي او بیا وایي چې پنځه نور مې قربانومه په آخر کې خپل مې استشهادي حمله کوم. موږ صلح دغو خلکو لپاره غواړو. موږ له جګړې ستړي نه یو. موږ له امریکانو ویره نه لرو. موږ آماده یو لس کاله شل کاله سل کاله موږ جهاد د مادیاتو لپاره نه کوو. موږ جهاد عبادت لپاره کوو. موږ جهاد داسې کوو لکه کله چې مونځ کوو سر په سجدې لګوو الله تعالی ته تضرع کوو. همداشان کله چې ټوپک ماشې ته ګوته ور وړو الله تعالی ته تضرع کوو او الله تعالی ته وایي چې پاکه پروردګاره د تا لپاره د تا د دین د نفاذ لپاره او د تا د بندګانو لپاره موږ جهاد ته راوتلي یو. موږ هدف شخصي نه ده چې موږ له جګړې ایستلي یو. جو بایدن نقام دی نه جو بایدن نه اوباما دی هیڅوک د انتان نه ورکوي. موږ آماده یو الحمدلله ثم الحمدلله نو سل کاله نور موږ جهاد ته آماده یو دوه زره کاله نورو ته آماده یو بېغمه اوسېږئ. بالکل ډاډ او اطمینان ورکوو موږ داسې غازیان او اتلان لرو. یو شی سکشویانو ځان ته اطمینان مه ورکوئ په غرب کې لوی سو فیلبرایټانو د امریکا مزدورانو موږ په جو بایډن او په کرملین او په واشنګټن او په لیلن مه ډاروئ. موږ د ډار خلک نه یو. موږ بچیو ته د ډار ثقافت نه ده ښودلی. موږ به لکه زمري غوندې حملې کوو یا به شهادت رسېږو او یا به خپل منزل ته رسېږو. موږ د ټرمپ په وخت کې هم امریکان وژلي دي. د بوش په وخت کې هم امریکان وژلي. د اوباما په وخت کې هم وژلي. تر ټولو زیات امریکانو قاتلین موږ یو. لاس دې د امریکانو خلاص دي. امریکانو نه تاسو ډارېږئ. موږ له چا نه ډار او خطره نه لرو. امریکایان ګوره یو ملت چې څوک ډاری په وسلو په زور او په قوت ډاری. د امریکا له داسې ملت سره جګړه ده چې هغه بارود په خپله خوښه وجود پورې تړي. د امریکا له داسې یو ملت سره جګړه ده چې هغه له باروتو نه ډک په ټنونو ټنه باروت په موټر کې اچوي او شاه زلمی غازي شترنګ ته کینی. د امریکا له داسې یو ملت سره جګړه ده چې هغه د امریکانو په بیس لکه زمری داسې وراوړي. هیڅکله موږ له امریکانو نه ډارېږو. موږ د امریکانو سره په سنګر کې خپل غیرت معلوم کړی. موږ سینه په سینه دي. موږ غازیان له امریکانو سره جنګېدلي دي. موږ د ډار ثقافت نه منو. موږ د ویرې ثقافت نه منو. لاس دې د ټرمپ هم خلاصي او د جورج واشنګټن دې هم خلاصي. چې څومره زور په کې وي امریکان دې موږ د امریکانو غلامان دې په دې ځان ته تسلي نه ورکوي چې جو بایډن به بیا امریکا ته نه. امریکان لګیا دي خپل بیسونه د هلمند شورا بیس چې بیشتن په نامه باندې که په څه نامه بیس ده صرف سیمټي دیوالونه د خپلو غلامانو ته پرېښوده. د افسوس جای دا ده هغه فلم ملګرو وګورئ. هغه فلم چې په خپله امریکانو ډک کړی ده
امریکان په جای نماز باندې خیزي د اردو غلام او عسکر څه ورته وایي دا جای نماز ده دا به ایسته کمی سر جای نماز خیست د تعصب جای دا ده چې سیکورټي کمرې امریکان کوزوي د اردو د شاهین د قل اردو قمندان څه وایي وایي مونږ ته ښایي څه شي پرېږدي برې ما چې مې مانه ډېر د تعصب او د بېغیرتۍ جای خو لا دا ده چې امریکایان هغه اصلحې کالتوس هغه اصلحې چې بېرته امریکا ته په وړلو یې مصارف راځي هغه د اور خوراک کوي هغه کالتوس چې باید خپلو غلامانو ته ورکړي دومره اعتماد هم پرې نه لري ځکه دوی بېرته خرڅوي هغه کالتوس ته چاودنه ورکوي ټولو هېوادوالو نه مې هیله او خواهش دا ده چې هغه فلم چې د کمبیسټن په نامه ده او د شوراب په انګلیسي باندې سار بلا نوم څه ده د شوراب د بیس فلم وګورئ ډېر دردونکی خو دا ده په کې چې غلامانو نه سیکورټي کمرې هم کته کوي صرف د خټو یو څو برجونه دي د سمټو دلته یې خیزئ و یو نفر به دلته کینئ یو نفر به دلته یو دلته مونږ درنه ځو که د امریکانو وس کېدلی هغه سیمټي دیوالونه هم تېنه وړل ډېر د شرم جای ده مونږ تاسو ته ویلو چې امریکان به تاسو تش بیسونه پرېږدي امریکان په وتلو دي امریکان په سلګونو واړو او غټ بیسونه ویډیوګانې چې په معاهدې کې دا تړون سوی ده دا ویډیوګانې طالبان ته ورکړي د افغانستان خلک عملا ګوري چې له امریکانو نه د امریکایانو کډې روانې دي او دا خاوره دي مونږ د دې خاورې مالکان مونږ یو مهرباني وکړئ لیوال جنرال صاحب محترم زه یو ډیر وړه خبره کوم البته وای خودصفتی پیشه شیطان ده د خودصفتی لپاره نه کوم صرف د دې لپاره دا خبره کوم چې ګوره د موږ مجاهدین د موږ کورنۍ د موږ میندې د موږ پلرونه مجاهدین دي الحمدلله موږ څو ورځې مخکې عملیاتو لپاره روان وو ما نه مشر ورور مې انجینر صاحب خالد هغه د موږ عمومي مسؤول دی نظامي ده هغه او نور ملګري دلته راټول شوي وو کلام سي ډوډۍ وخوړله بیا د لایزر د جوړولو لپاره بیا موږ د بوتلونو راخیستل هغه کې مو ګرمې اوبه چې دا حرارتي لایزرونه مو جوړوله بیا دلته خبره سوه د ما مور پورته سوه لاړه لایزر بوتلونه یې راوړه بوتلونه وایي دې کې ګرمې اوبه بیا واخلې لایزر جوړ کړي نو زه خبره تر دې کوم چې کله داسې میندې داسې پلرونه په افغانستان کې ژوندي اوسېږي چې هغه پلار پنځه بچیان یې د افغانستان د ازادۍ او اسلامي نظام د نفاذ لپاره ورکړي او وایي چې پنځه نور به هم زه قربانۍ ورکوم او شپږم به یې خپله مې استشهادي حمله کوم او داسې مور ژوندی چې د خپل دوه بچیان عملیاتو ته لیږي بیا خپل هغه وسایل خپله ورته پوره کوي نو جو بایډن ټرامپ او نور لاشې لوکړیان د افغانستان د اشغال خوبونه د خیالست و محالست کې ویني او بله خبره دا ده که نه چې دغه ګنجی دا که دا ګرګیانې دي که دا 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 غلامان دا بردگان دي دوی په دې د موږ بندیان خو نسي بندي ساتلی هسې یو دوه درې ورځې بیا به د هغه د بلاک واټر د سی آی ای لخوا نه به میشن ورکړ شوی چې دغه صلح یو څه سپوساش کړي یو څه شات نور هغه منافع لاسته راوړي نو بیا هم د پنځه سوه بندیان د موږ انشاءالله خوشي کېږي تر هغه څه نه خوشي کېږي سیاسي مشران به هیڅ کلام نورو پړاونو ته وړاندې دي خو خبره تر دې کوم کنه چې افغانستان کې به صلح راځي صلح حتماً راځي اشغال به پایته رسیږي خو زما یقینا زړه په دغه مظلوم او بدبخته عسکرو سوځي چې دوی وسم د وسم وزل کیږي دا لایزري عملیاتو ویډیوګانې فیسبوک کې الحمدلله مجاهدین هر ورځ یو لایزري ویډیو نشریږي تاسو خو وینئ څنګه وزل کیږي قسم د چرګ د چرګوړي د چرګ په شان وزل کیږي همداسې وزل کیږي له منځه وړل کیږي او دوی لا لګیا دي بیا هم قربانۍ ورکوي چا ته قربانۍ ورکوئ کوم نظام ته قربانۍ ورکوئ تاسې دا قربانۍ څه ارزښت لري ولې د خپل بچیان ولې د خپل میندې د خپل پلرونه د غم په ټغر کېنوئ اے پلرونه اے میندې د لایف لولار لیوال صاحب عجبه خو یې دا ده چې د کابل مزدور ادارې په ډېر سوال باندې یو څه لایزریان پیدا کړي وو عسکرو ته یې ورکړي وو هغه لایزریان یې په طالبانو خرڅ کړي دي پنکاش بچیانو ته وګوره ما تقریبا سل پاسه و دنه زیات لایزر هغه برابر کړی دي چې موږ ته الا د کابل نه موږ ته راوړي موږ ته په ارزانه قیمت موږ ته خرڅې وای موږ دا خو کار پوستي عسکري حکومت خو موږ نه اخلي وای موږ پټ کړی دي کوم چې اول الله وویل کوم کړی دي ما ولا لایزر نه چاور تیلو ز لایزریان ولې خرڅوي وای طالب موږ ته په ګیر نه راځي نو مجبور مرغي پیول لغه نه زغه ساتو مرغي خو په چرایي مستل کې ولې خرڅونه طالب بده ښه پیدا کی طالب خو لکه ملک الموت در پسې راسي ډس په دې تندې دی ول اقتصاد خاتمه کیږي
دغل د دې جذبي اخراکي دا شکی والان دا دا واه دغل د دې جذبي اخراکي ګورو تروس تا ویل ډیر زیات غو سرهغله چې موږ د مولا منصور بچانیو موږ د مولا عمر بچانی که تاسو د مولا عمر بچانی موږ د موږ هر سرباز د ټم بچای دا که تاسو د مولا منصور بچانی د موږ هر سرباز د ایتالیا زوی دا د هندستان زوی دا د برتانیا زوی دا موږ په باندې افتخار کوو سره چې ته دومره په افتخار باندې یو ترهګر زوی ځان ماته ثابتې زه د یو داسې کس زوی ځان ثابتوم چې د موږ هر سرباز د اوباما زوی دا د موږ هر سرباز د بیل کلینټن زوی ده نو دغه جذبې دا د ډېر زور راکړی یو ځکه مې دغه جذبې درته ساتلې د موږ هر سرباز د پوټین زوی ده د موږ هر سرباز د لینین زوی ده او د موږ هر سرباز په دې باندې افتخار کوي چې ته په ملا عمر افتخار کوي زه د خپلو مشرانو افتخار کوم په ډېرې ویاړ سره موږ هر سرباز دا خبره کوو تو با خدا دغه د جذبې ته وګوره څنګه جذبه کې سوی شرمېږه ای خدای دې ورمیک دې مازه په دغه جذبه پروردګار دې طالب دې زری ته برابر کړه دغه دا واوري دا د اغا اسکر دای دی دوی جذبه ا د هندستان دغه نوم دیوانه خو تاسو خودی مودی بچانم یی وو دی واچ پای چار پای دیغه بچانم دی هر څه پاس دیغه بچم له حال سه دغه یوسف جان مهربانی وکړه سلام علیکم یوسف جان مهربانی وکړه مې ته خلاص کا سلام علیکم جنرال صاحب تا ته ټول ملګرو ته سلامونه نن د امریکایانو اعلان وکړ چې د شپږ سوه څو کسه بندیان موږ ته هم خطر دی یا په مواد مخدر کې لاس لري یا په تروریستي اعمالو کې نو د ما په نظر زه فکر کوم چې دغه د امریکا اداره او د پاکستان او د افغانستان نه هغه هغه یوسف جان وروره د تروریستي اعمال مطلب د څه شی نہ دا هغه ویل دي چې دغه بندیان تروریستان تروریستان نه خیر تروریستان ته صرف ماته تعریف کا مطلب تروریستان څه شي لکه یعنی کابل ادارې عسکري وجلی امریکان وجلی دي تروریستان وای کنه امریکان وجلی دي او د بل خلک او د دا څلور نیم زره چې راخوځي که دایم د بادرنګ او د ترو په غلا کې نه ونیولې دا ماری او د امریکان او د عسکرو قاتلانو پوه شه دا یې د بادرنګ په غلا کې نه دي نیولې نه یې چرګ جلغوزي پټول پوه شه نه یې د چرګ په غلا کې نه دا ټول هم دغه اتلان دي دا څلور نیم زره و هغه باندې خو صاحب مونږه کوم نیوکه نه لرو خدای دې هغه بیان وو خو دې مونږ دا تشویش ته چې دا درې واړه قوتونه سره یو ځای شوي د سینه چې په قطر کې د طالبانو مشرانو بیرته ونیسي او دوی خپل لوزنامې نه په شاش دي کې کڅه نظر تاسو لري چې دا خلک په اعتبار واړه خلک نه دي د پاکستان او امریکا او افغانستان بلکل که په قطر کې که په افغانستان کې که دغه ټول طالبان چې دوی په خلاف لګیا دي ټول په شهادت ورسیږي نه له زندان نه ډارېږو نه له شهادته ډارېږو نه له هجرته ډارېږو نه له لوږې ډارېږو او نه له تندې ډارېږو له 2001 2002 درېم څلورم پنځم تر دې سخت حالت نور نشي راتللی مځکه او آسمان له طالب نه انکاري وو په فضا تیاری ورپسې ګرځېد په مځکه ورپسې په لکونو امریکایي او برطانوي اروپایي عسکر ګرځېدل که چېرته د قطر مشران خدا ناخواسته یو ویښته یې هم تاواني سي یا ویښته یو برید نه ده یو برید ته هم ضرر رسېده نو په دې دې امریکایان پوه سي چې بیا په واشنګټن کې ولسمشر شهاب لیوالي دفاع وزیر به بیا زه یم بیا دې موږ داسې ګزارونه دي ښه مطمئنه اوسې افغانانو ډاډ درکوو هېڅ مشکل نشته یاو بریټ د موږ د مشرانو نه د په قطر کې څوک نه زیاته کې یاو تار بریټ دا یاو بریټ په ټولو سکشویانو موږ ورکوم نه په ټول د کابل د مزدوري ادارې باندې انجینر صاحب مهرباني وکړه او د پروګرام موضوع هم جنرال صاحب هغه خو نوې خبره نه دغه حبیب الله جنرال هم دغه د ارګ په ارتباط خبرونه کړې وینو و نه دغه دی هغه کې کدی ته د خزه پیدا نشي وساره هغه ته والی ته یو خزه منظوره سوی ده او دنده به د مازیګر له څلورو بجو د سهار تر اتو بجو پورې وي نو کچیر ته افغانستان کې ورته خزه دومره پیدا نشي بیا به له کومه کوي جنرال صاحب دا خو ترکه هم چکینه د سې نشي ګوره یوسف جانه والیانو ته خزه منظوره سوی دي اسې نه چې لکه والټیلیټر ماشینونه په پاکستان خرڅ نه کې دا شرم به بیا چیرته وړو جنرال صاحب کته ما خبره ته پرې دی
ترکه شاوله کې راغی دی یو خزي قیمت 300 افغانۍ تعین کړي، او دا خو دیموکراسي ده نو چې تاسو تنگ نظری مکوئ. پرېږده چې ورور دیموکراسي کې چې یو خز یو سړی ناست نه بل خز ناست نه بیا دیموکراسي مونږ دا غم نه یو وړي والیانو ته خزي منظور سولې مونږ په دغه غم کې یو چې والیان اسې نه چې کک ریډ په پیدا سي دا منظور شوی زنانه خرس نه کی په گاونډي هوادن لکه د اکسیجن ماشينونه په دوی اعتبار ولا کی. جنرال صاحب وټو قد پکی وی دی منګ یو قوم د نومې ناخلما اغه یو متل کړه وی چې شرم نه یو خزه د ټول کلی بستا، خو مونږ چې د اروپا کې وینې دلته یو خزه د ټول جهان بستا. او جنرال صاحب محترم دوی خو ټول وطن خر حالات د وروره دوی خر کړای وطن خر کړای دی جاپانونه استعمال مسئلہ جنرل صاحب محترم گوری یقینا کابل په وحشت و دہشت تبدیل سوائے دا نن میں یو پوسٹ فیس بک کی ولی دا اگا ابراہیم عبد اگا ممثل اگا رشخان دی ٹوکی ٹکال اسی جوڑا ولی اگا وزل آئے دا اگا ترور کڑ آئے دا اگا دی دا دی گنجی دا ورسوی که دی گنجی پیخ دیر کولی او دی اگا تمثیل دیر کول یا پیخ دا اگا وزل ہے دا اگا بدبخت وزل کرل دی اگا دا اگا یاو لاسم شون تای غوندی و خا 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 زا دی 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 مات ادعا مات ندا یو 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 اداره من اداره حیثیت برکره یقین وکا چی اداره ندا یقین وکړه چې اوس یو دی تشنابم نه ده. دوی د کابل په پلازمینه کې ترور، وحشت، دهشت، قتل، غلا، زنا، فحشا، هغه څه چې هغه فجایع چې باور وکړه چې د چنګیز په وخت کې مندي سیمینن په کابل کې کیږي او انسان جګیږي د تا گنجه کټاسر یا د تا پیخې کوي تا هغه ترور هغه یو ممثل ته تروره بدبخته او لس روپۍ روپاره انجینر صاحب محترم الشهاب لیوال صاحب دغه تان لاندې نوم اشرف غنی وروره مهرباني وکړه. اشرف غنی السلام علیکم انجینر صاحب او لیوال صاحب ټول مینوال ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. وعلیکم السلام انجینر صاحب، ما یو سوال ده هله مم دچې د طالبانو دومره بندیان سناڅه خوش شو کده نور دی حکومت سره یې نو خیر دې دې خود سولې نه بعد به خبرو نه بعد را خوش شي تاسو په دې کې څه وایي؟ سالور زرا نه سو نه نویم چې را خوش شي نیو سره منو نه را پینځه زرا نو انجینر صاحب کدوې وز دا زر نیولې ده نو دا خو نور خبره جنگ ته دی. نه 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 زد نه دا عارضی او باغه دا دې خو 15000 سالور نیم زرم نه خوش کول هیس کله با سره کرخه بعد په برګو په زیړو بدل نسی نو ان شاء الله امید د الله ته 15000 بټول خو سی کیږي. اشرف غنی شړنګا بابا د دی واک اختیار نه لري، امریکایان د افغانستان خاوره پرېګدي، سولې برازي، امنیت برازي، د هیواد د مونږ او تاسو په شریکه کور د دې د ازادۍ لپاره به هڅه کوي. هیس کله بچاته دانه وي کدای خو سی نکړه نه، امریکانو سره کلک دریس په تعهد کلک وړاندې دل کچیر تا خو د خوکی باز بیا درز او غب بیا شروع سي او په دې رقم گزارونه د کابل ادارې توار کې او د بادارانو ته چې د آباد لپاره بیا کوم ملګ د اشغال زړه کنه کې او دا ورتیا سر په الله پاک افغانانو خصوصا طالب جان توار کړی ده. مننه غنی. ښه زازای صاحب سلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ډېر احترامات، خدای مو په عمر کې برکات واچو. ما دوه سوال د لیوال نه دی، یو سوال کې راشي د ستانه مبین صاحب. ما سوال دا دی چې د بندیانو مسله ده، دا فکر نه کوي چې اشرف غنی یا امریکا دواړه دا کوشش کوي چې د خپل وخت ضایع کړي؟ ځکه امریکا سره هم شپاړس میاشتې وی کتوارلس هغوی کې ډېر واوښتېدلې، دوی غواړي چې دغه ځای نه دغه بندیان وځنډوي چې دلته
دوی فراحت روزی چې تر څو څوک اصل عمل ونه خیو. اشرف غنی غواړي چې خپل د 15 کلن دوره پورا کړي، ځکه هغه نور 15 کلن دوره هم چې دا په برقو او په پایو او په کلمې او په تذکره او په بندونو یې تیر کړی، نو غواړي چې دغه دوره هم دغه شی تیر کړي. یو دا سوال دی. بل دا سوال دی چې د دغو بندیانو د اشو عبادت دغه کې خوم یو غټ تجارت و دی دوی ته، ځکه چې په میلیون میلیون ډالر به دوی اخیستل، ځکه هغوی بندیانو حالات به چې مونږ لیدلو هغوی ته خو به داسې ډوډۍ ورکوله چې هغه به نه مړ کېدل او نه به ژوندي پاتې وو. نو دا مې دوه سواله دی لیوال صاحب نه دي. نو که دا ځواب کې بیا زه یو دوه سواله دی مبین صاحب نه لرم. مهرباني وکړه. نو هر حال هر شیبه هر لحظه شاید دوی د خپل خبرو واوزي، خو اصلي خبره دغه ده چې فعلا حال په امریکا کې او همداسې په غرب کې په اروپا کې ذهنونه هغه شان چې د افغانانو مخصوصا د طالبانو په مقابل کې منفي و اوس هغه شان منفي نه دي. هغه تبلیغات چې د طالبانو په مقابل کې کېدل ګواکې دا چې دا یوه نړیواله تروریستي ډله ده، اوس د طالبانو حقیقت نړیوالو ولیده او وپوهېدل چې طالبان د خپل د هېواد د ازادۍ لپاره او د خپل هغه نظام چې د امریکا په زوره دوی نه ړنګ کړی وه د هغه نظام د اعادې لپاره لاوړل شوي دي. دوی له نړیوالو سره، له نورو مذاهبو سره، له نورو ادیانو سره، له نورو نژادونو سره هېڅ نوه ستونده نه لري. کدلو صاحب دې په دې نوولسو کلونو کې به دوی له افغانستان نه بهر یو برید، یو حمله، یو اخطار، یو کار کړی و. نو بنان امریکایان اداره لپاره د دې لپاره چې وټه ورایه وګټي افغانستان د اشغال نو دوی کوشش کوي چې جګړه لا وغځوي. نو چې اشرف غنی هم او اداره یې د دغو جنرالانو سی آی ای او بلاک واټر د همکاره او ممده ده، نو بنا ان دوی کوشش کوي پیاونونه یوونه دغه صلح جریان ټکنای کړي، خو چاره وخت ډیره زیاته مننه لیوال صاحب محترم. انجینر صاحب ته وخت ورکړو، لا خبرونه ختمو. انجینر صاحب مهرباني وکړه، بیخي د مایک بند بیخي څه وای نه. انجینر صاحب دې مونږ غږ اوري؟ سرباز بوز بیا جذباتو کې راغلی داورې بیلې چې مونږ د لیلی لمسیان یو، بیا ورسره څه کوي انجینر صاحب؟ ښه سرباز وروره مهرباني وکړه. سلام علیکم وروره، ستړی مشې، په خیر راغلی. مایک دې خلاص ده، مهرباني وکړه. آوری ورور دیمون غاگ لکه چنا آوری مجیب جان صدای مرا دارین؟ مجیب جان صدای داری؟ بله بله ما صدای دارم. مهربانی و که سلام علیکم. سلام، تو خوب هستی؟ سلامت باشیم ابی باوزوی برنامه رو نفهمیدم چی هست، ببخشید. باوزوی برنامه امی درباره 500 زندانی تا زندانی امارات اسلامی است که اداره کابل نمیخواد اون را آزاد کنه. والا ما خود این مورد نمیخوام بحث کنم، صرف در مورد امی حکومت ناکام که حکومتی که توی چند سال که 15-20 سال است که می حکومت ها بخواستم صحبت کنم، اما موضوع شما خوب فرق میکنه. موضوع که زندانی ها رو که آزاد نمی کنه،
اهدافشان چی است؟ اینایی که مثلا چرا زندانیای در مقابل برنامه صلح اینا موانع ایجاد میکنن؟ هدفشان از این موانع چی است اینا؟ خواه هر کنون نقشه میگذارن این بازگیری از دیگر فقط یک کارای میگرن که باید که در مقابل کی کار از امریکا یک کار دیگر ایجاد سره هم یک نقشه میگذارن کارای همش یک بازگیری هست نقشه میگذارن دیگر خب میبینیم همه دفعه دلار هست چه دلار بگیریم چه یکم قدرت بگیریم در فکر مردم نیست در فکر جیب خود است ببینید چه در یک موبایل در یک تلفن آدم در شهر کابل کشته میشه در فکر کس نیستن اما هر کس در فکر جیب خود است چه یکم نقشه بکشیم در قدرت باشیم در چوکی باشیم چه یکم پیسه بگیریم اما آدم که میبینه واقعا شما که میفهمید پیام شما و می جوانایی که خودشان را بر منافع می همچون اشخاص منفور و مزدور و قربانی میکنن پیامتان بر اینا چی است؟ پیام ما خلاص من پیام دارم خوستم به سربازای اردوی ملی شما که میرین می جنگید بالاخره کشته میشین از بین میرین این می فهمیدی زنایتان بی سرپرست میمانه اولادایتان بی سرپرست میمانه دیگه یا یکی رباراس جیباشان پور میکنن خوارها میخرن در خارج است در فکر بچه هایشان اولادایشان است اینجا این بیچار ها که میرن در 10,000 افغانی ماش دارن یا در 20,000 یک پیام نیست که باید تر کنن جنگ نکنن هیچ فایده ندارد باید بگذاریم بیاییم یک چند سال این مردم این طالب هم حکومت کرده که باش باش مردم ای ببینین همه ایده با من رفع خود هست همه با فکر خوجه به خود هست نقشه ها میکشن دیگر ایش نتانیستن دیگر کشور را به یک جای برسانن دیگر کدام سخوال تشکر زنده باشی خیر ببینی انجینر صاحب که مونږ سره په خبرونه کې انجینر صاحب مهرباني وکړه غواړو چې اوس ووایو که انجینر صاحب نه وي نو سرباز خو هم قطع شو شهاب لیوال صاحب تا دې هم خپلې وروستۍ خبرې وکړه د طلای خپرونه ختموم غلام عزت وکړه بس نور د دې نشنلیزم تحقیق هم دلیل منطقي او چې دوی په تاسو سره شته نور غني ته بابا اوس کال او تاسو هم په تاسو کې سولي ځوان دښمن ده نو بنا راځي د افغانستان په خیرازه کې د افغانستان په آبادۍ کې د اسلامي امارات نظام تا د اسلامي امارات نظام د خپل نظام وګڼي نور د مزدوري رسنۍ او تیباوتي باندې ذهنونه مخ خرابوي او په ټوله کې راځي د خپل او د افغانستان دښمن وپیژني او د هغه په مقابل کې قیام وکړي کاغه د ذبی په بدن او همداشان هغه د قلم په زوري تر هغه سي د افغانستان د اشغال د خلاصون کې تاسو ونډه خشتي وي جزاک الله جل وعلا سلام الله د اجر درکې ډیره مننه الله دې تاسو ته ماجه درکړي ملګرو بېخي مطمئنه اوسئ له خپل دریځه نه وروسته کېدونکي تر څو چې د هر شهید د څاڅکي وینې بدل نه وي اخیستل شوی د هغه په بدل کې اسلامي نظام نه وي راغلی کوم وعده چې موږ سره د اسلامي امارت مشرانو کړی چې اسلامي نظام صلح او امنیت به درته راولو موږ په هیڅ شي باندې غاړه نه باسو په هیڅ شي قناعت نه کوو او دا مو په مشرانو باندې یو کور دی یو قرض مو ده پرې باندې نور موږ له خپل مشرانو نه بلډینګونه بنګلې پاخه سرکونه پوهنتونونه او روغتونونه نه غواړو خپل عزت غواړو چې کله مو عزت واخیست راغی کله مو خپلواکي واخیسته پوهنتون سرک روغتون دا هر څه بیا په خپله جوړیږي صلح چې راغله ترقي په خپله راځي افغانان غیرتي خلک دي موږ تاسو نه سوله غواړو موږ د اسلامي امارت له مشرانو نه شرعي نظام غواړو
من خپل د حق پښتنه کوم او دا موږ سره وعده کړې ده او ان شاء الله موږ مطمئن یو ډاډمن یو چې مشران دې موږ د موږ لوینو سره خیانت نه کوي او الله دې دا مشران دا غازیان دا اتلان د سنگر مجاهدین اشتشهادي مجاهدین دوی د خدای موږ ته لري او موږ ان شاء الله خپل منزل ته رسیدونکي د امریکا امپراتوري په ړنګېدو ده دا وطن د موږ ده د دې وطن واکمنان موږ یو دا خاوره د موږ ده د دې خاورې واکمنان موږ یو په دې خاوره به موږ حکومت کوو او د کابل ادارې ته مو یوه مشوره دا ده چې ښځې خو مو والیانو ته منظوري کړي دي خو یو ضمانت ترې واخلئ هسې نه چې په چا یې خرڅې نه کړي د اکسیجن د ماشینونو لوبه ونه شي په لوی الله مو سپارم د افغانستان اسلامي امارت تل دې وي ژوندۍ دې وي د سنګر مجاهدین او غازیان مننه السلام علیکم الله مو سپارم